Alistair. تاسو ګوري اس ار ریئل استیټ اند مارکیټینګ دا یو لس مرلې کور دی کارنر ورسره په دې ښی لاس باندې یو نیم کنال کې جماعت هم جوړلې کار به سټارټ دی دا کور زه تاسو دننه درخیم دا د خرڅ لپاره دی او په دې کې نه کمرې دی ټریپل سټوري فل بیسمنٹ دی کور کې په دې کې پلس پوینټ دا دی چې په دې کې سی سی ټی وی کیمرا هم انسټال ده د کار پارکینګ شو دوه ګاډي به ایزیلی خموزیدار ودرېږي لري تاسو دا ډیزاین کنسٹرکچر دے دا وګوري بل دا کور چې جوړل دا مکمل کنکریټ بیسمنٹ دے او درې څومره هم دیوالونه دي نو انچ دیوالونه دي دا اوس مین لانچ تور دن نکیګم بالکل مخامخ دا تا دا یو کوم رشو رائټ سایډ باندې دا ټی وی لانچ دا کمره تاسو دن نه سایډ نه کتلې شی اوس ماسٹر بیډروم دی دې سره خپل وارډروب اٹیج واشروم سیرامک ټایل کم سیلنگ ڈیزائن جو شوی دی منفرد انداز سره شوی دی لیسری بیا دلی اٹیج واشروم دی اٹیج واشروم کی دو آپشن دی کہ انگلش کموڈ ہم دے او نارمل کموڈ ہم دے دوڑ دی استعمال کی تاثر اوستے شی دا دوس واپس دی ٹی وی لانچ سائٹ ٹا روان نیم کم گراؤنڈ پورشن بنے چھو ٹی وی لانچ دی دی کہ تاثر دی ٹی وی لانچ ڈیزائن کتلے شی دی سیلنگ ڈیزائن جی کم دی ایل ای ڈی لائٹ شو سیرامک ٹائلز په دې ګسټ اس باندې ماسره چې کوم کچن راځي دې کچن کې چې څومره هم شیلفونه دي دا ټول یو وی لیمینیشن شیټ نه جوړ دي اوریجنل چې کوم لیمینیشن شیټ دي او دې کې کچن هوډ دا هم انسټال دی لګي دلې دي چوله چې کوم د سټاپس دا هم شته دی بګي بل دې کې چې کوم دا اوه تاسو استعمال کړه واسطه شنو هغه د فار فلټریشن هم لګي دلې دي واټر فلټر خسته کټ کچن دی دا چې زه لانچ ته واپس ووتم په لیفټ سایډ باندې یو غټ ماسټر بیډروم په دې کې چې کوم فرنټ مخامخ دیوال دی وارډروب مکمل دیوال کور شوی دی په دې کې دې سره هم خمزدار سیرامک ټایلز دا ورسره واشروم ہر کمرہ کی ہمزدار وال نیشز دیا ہم انسٹال دی لائٹس وغیرہ دا بیا روم نمبر 3 دریم کمرہ چکم دا غدا دا ہم ماسٹر بیڈ روم دے دی سم اخپل اٹیج واش روم وارڈروب یعنی الماری ورسر ہم پکی دا دا دے واش روم انٹیریئر اوس بهر واپس لانچ سوئی تزم لانچ دا ٹی وی لانچ پگس طرف چیز دی ته پدی گیټ وردن نشوما دل تد ولاری وی یو لار بره ختی د چتا او یو لاندې بیسمنٹ د کوشه وی دا د بیسمنٹ دوی ملار هم دا د لاندې بیسمنٹ د اوس ور روان یم ما
مطلب دا زانت پورشن هم دے مطلب کہ سنگل فیملی واغم پکی اسی دیشی کا ڈبل فیملی یا پر رینٹ بننے ور کول غوالی سو دا ہم کولے شی پاسیبل دا دلان دی بیسمنٹ شو بیسمنٹ کی دا ٹی وی لانچ اگر ٹی وی لانچ دے سر بالکل مخامخ دا اگر ٹکم رشو بگ ہال دا کم ماسٹر بیڈروم یا بگ ہال چی کم نے دتا سو گوری نو پدے کے بر نج کم تا سو تما دا کار پارکنگ سائڈ نہ لارو ورو درو خو دا اگر دیک روم ترا کوشی گی دے کمرے تے لاندے را کوشی گی دا دس راٹیج واش روم ہم دے پلس پوائنٹ پہ کدھر چی بیسمنٹ کی سمر ہم ماسٹر بیڈرومز دی یا ہالز دی اگے سر ہم اٹیج واش روم دی بل پہ ہر ماسٹر روم کی ون لیشز ہم مزیدار ڈیزائن سر جوڑ لی دے بیا پہ بیسمنٹ کی ماسٹر بیڈروم دویم دا ہم سیم ٹو سیم پہ دے کے اٹیج واش روم سیرامک ٹائلز کم وارڈروب الماری کپڑوں مپڑو دا پارا دا بگی ہم دا اٹیج واش روم دا دا واپس باہر سائٹ تا روان یم دا دا تاستو دوبارہ بیر تا درخیم کم لاندے بیسمنٹ کی جو ٹی وی لانچ دے مخامخ دیوال بانی وال نیشیز دا واپس دو دوبارہ روان یم برا پورشن سائٹ دا دا واس واپس بیر تا بر روان یم بیسمنٹ نا گراؤنڈ فلور اوگس سائٹ بر چت جخی جی اولنی چت ہم دا لار دا دیکھے جکم زما دے خی سائٹ گیٹ دا ہم دا باہر نا لارشتے دی سائٹ دا اولین چت چې کوم پړوی دی لاته د بهر نه هم استعمال ول شي جدا لار ده مین ټي وی لانچ د سایډ نه هم دی د تاسو را خته شي دا زبر روان يم ټي وی لانچ دریم چې کوم ټي وی لانچ دی غټ هغه سایډ ته روان يم دا بر چت لار خته ده د ریدا سولا ډیزاین سیلینګ ډیزاین دا چې کی د کوم ټي وی لانچ بیک سایډ ته روان يم کوم زګ زولر لیم دما پښا باندې دے سر باہر سائڈ ہم یہ وڑو کے ٹیرس موجود دے دے دریم ٹی وی لانچ شو بیا دیکھ ہم کراس وینٹیلیشن مخامخ دا فرسٹ فلور باندې اولنے کمرہ جی کم دا اگا دا یو دا اٹیج واش روم وارڈروب سیرامک ٹائلز واش روم جب کم ڈیزائن دے اور ٹائلز بہترین خوبصورتی سر جوڑ شوے دے فرسٹ فلور بندی چکم دویم ماسٹر بیڈروم دے آدھا یو دے دا اتم نمبر کمرہ دا مطلب آٹھ کمرے ماتا سو دا درو خو دی دا دا دی انٹیریئر دے دے کمرے تیسرا ہم اٹیج واش روم بہترین سیلنگ ڈیزائن ون نیشز دا چې کوم دویم کچن دی هغه بیا دا یو دی دیکھ هم سیم ٹو سیم یو ایلیمینیشن شیٹ استعمال شوی دی ورسره سٹاپس کوم چوله دا هغه پکې هم لګېدلی دی انسٹال دا کچن هوډ ورته هم انسٹال دی هغه سره سره دا واټر فلٹریشن دی کې هم انسٹال دی صفا وګو دا پاره چې کوم ستاسو انتظام یو به دینه کیږي دا اعلیٰ کوالٹی سٹفس چولا کچن ہوڈ بیا چې زه بهر ته وځم زما پر رائٹ سائڈ باندې دا لانچ دی لانچ
دریم کمر بیا دا نو ماشاءالله دا سی ڈیزائن سره جوړ شوی دی چې هر کمرې د تاسو ورننه وځي بالکل کم نیچرل لایټ چي دی رڼا هغه به تاسو محسوسوئ. دا بیا دې سره اٹیج واشروم په دې کې هم دوه آپشنز دي انګلیش کموډ او نارمل چې کم عام کموډ دی هغه هم استعمال سره دی مطلب دواړه استعمال کې راوستی شي تاسو. بیا چې زه بهر ته وځم د دې اوپن ټیرس دی ټیرس ته ڈیزائن تاسو چیک کوي انتہائی خوبصورتی سره جوړ شوی دی.